فلا اله الا الله محمد رسول الله قبل ندري لا كروبي انا حكات كردار مزه دي كافر خدای دي ما پورس په ماشا نه خدای دي نك قسم په لا اله الا الله محمد رسول الله يوا سي ز دري لا كروبي كردار يوا دوا ز الله دي دسه کا خدایا يا الله ست چرته اي الله دي پتا باندې دسه راوري لك توت پاني قربان دي السلام عليكم بابا خي جوړ په خير سب دخره ما خوله زنه چوک تر مره کوم لاسګاړي کې ساه چولې ته روان کړي دا خو ټول ځان نه تاله لاسګاړي جوړ کړي څنګه کې مجبوری ده نو حالات دا وګي دي جوبلې نه دا جوبلې دا له مجبوری نه هو وزن لري تاسو خو باور په خدای کې دا دومره وزندار شي زیو چته وای نه شمه او دی خو ته هم دا دلته معلومیږي الله دا لاندې وګي دي څنګه دا واسکټ نو تا چوله بل شي نشته نو ته خوښه کې تاسو باندې زما دې لاس نه در کولای شي عمر دې څومره دی عمر به مې تقریبا څلوېښت به یمه شاوخوا ته پرېږده زه واچوم یو دقه څه وګورم څومره کوی شم دې نه سوم نه مال مې خرڅ کړی دا ډېر وزن لري خرڅه دې خرڅ کړی دی د ورځې څو کیلومتره به ګرځې یلا دې ورځې قسم په خدای شاره کې امنیت لا هغه سر نه را روان سوی ما او دسې بزم تر خاره پورې دا خو د دولس دیارلس کیلومتر نه هم زیات کېږي یار څومره چې کېږي هغه د دومره دې نه هم زیات ګرځو هغه هم سې چې خرڅ یم ښه ده او که همدسې بېرته ډاکر لاړ شوم به لانجه ده ولا یو خبره راته وکړه خو دسې خوش طبیعته سړی مې که نه په دې خپل ژوند کې دسې ورځ راته وښیه چې تا ډېرې پیسې پیدا کړې او هغه څومره دي او ته ښه خوشحاله کور ته تللی ولا سي د دې کار نه دی هغه یو ورځ یو سړی همداسې را باندې پیک شو ته وایي ښه چې هغه همداسې روپۍ را کړې وې څو نه در کړې ولا هغه خبر وم چې څلور زره وې څلور نیم زره وې ورځ دې بیا ښه خوشحاله تېره نو خو خود خوشحاله تېره سوله نو بس هماغه خو هغه همداسې نه وه چې ما همداسې را تېر دا سامان ایسته خطا کړه او دغه روپۍ واخله دا شیان دې اچولي که نه او دا سړی در باندې پیښ شو تا ته ویلې چې دا سامان لاسه لګي لرې که دا وایي که ایسته غورځې او که هغه کې پوه شو دغسې ما دا ما ته مال روپۍ راکړه هغه راته ویلې او دا سامان ته پېږي سامان جب ته لاس کړه ولاکه نو څلور زره وې که څو روپۍ راته راکړه او ورځ نو بیخي خوشحاله ورځ وه څنګه خوشحاله ورځ نه وه وروره موږ غریب خلک قسم په خدای دې یقین کېږي چې چېرته پیدا کېږي که نه زه غواړم دا ورځ نن بیا ووینې زه الله دې خدای دې درته په لکونو روپۍ څلور زره وې که نه زه به په لا اله الا الله محمد رسول الله که به له درې لکه روپۍ نه ښکته کردار یم زه دې کافر خدای دې ما په ورځ په ماشر نه خدای دې نک قسم په لا اله الا الله محمد رسول الله یوا چې زه درې لکه روپۍ کردار یوا دوه درې څلور دا دې څلور نیم هغه ورځ نن بیا ده کومه یوه کې اضافه ده یو پکې اضافه کړم دا دې پنځه صحیح شو زه الله دې داسې کا خدایا یا الله ته چیرته یې الله دې په تا باندې داسې راووري لکه توت پاڼې قربان دې شي بس دا ستاسو خپلو حق دی والله چې څومره غیرت تاسو کې دی که نه کاکا خیر قسم په الله چې په دې ملک کې تا غوندې یو څو نفره پیدا شي ملک به آبادي یا الله دې تا نه ده خدای خو یا الله ته خو دغه په جنت الفردوس کې دی الله پاک هغه هغه مقام در کې ټولو سره پکې ختمه یي دا وزن تاسو نه دی کتلی که نه دا وخت زه خدای پاک دې کور دې ودان لاس دې تېر کړه زه کاکا الله دې مل شه زه په مخه دې ښه خدای په امان زه نو زه ښه وایي دا پیسې رانه څوک وانخلي دا به کور ته ورسه به چې څنګه دې خوښه یې هغسې وکړه